Yakının, yakının İslam kitabım ki rakam dene şuru kama ki da tasub kam izat mal ala ko o zaman di garib khane da batum ra drun tehdad ra lay o zaman sar alfaz nişte izat tasub kaya da za alfaz o talash kum ki pa kam alfaz o nastas o da di dumra lud ra nabi o izat jawab o kama o zastas o غیرت عظمت و سلام کوم تاسو دا ومنې شر باندې د دې سړي جنډي او د دې خپل یو غریب ورو چې سوات د ځلې سره د ځرم دې تاسو دومره لوی درناوی ورکو چې د دې حساب کتاب نشتا خو زه بصیر په اوسه دا وایم چې د دې اجر دې الله تعالی تاسو نه درکي او زه هغه د پارټي مشرانو ته نن زیره ورکوم زیره ورکوم چې انقلاب د مرغزار درې نه شروع شو او ان شاء الله په ټوله پښتونخوا کې به همدا نن زما لارور جمروز خان چې دو ورځې زموږ سره پارټي کې لیکيږي دو ورځې زیات خوشحاله دی چې د خوشحالۍ تیری شته ما زه بار بار وایم چې عوامي نیشنل پارټي دا سره جنډا په ټوله پښتونخوا خورا شوې ده او نن په سوات کې انشاءالله په 2008 کې چې کوم ریزلټ د سوات خلکو ورکړو د هغې په ډبل تربل به دا خلک ریزلټ ورکړي د هغې وجه دا ده دا د باران یو څاڅکی و دا د باران یو څاڅکی و او د شپو انتظار دی که چېرې زما ویلی وی چې دویم کونسل راشئ نو زما په دې غریب خانه کې خو دومره ځای نشته تاسو ته به زه بیا په کلاسیک روډ کې کښېنم نو دا سرې مکې دومره ډېرې شوې دي چې الله دې خیر کړي چې چېرته د خوشحالۍ نه دا ډټه کړی شي او زه بیا خصوصا هغه خبرې ته اشاره نه وبله وکړه زه چې کله ایم پی ایم او زه په دې طرح ډېر زیات بیانوم عمر غزا در باندې نو هغه د ملګرو سره جګړې کولې خو وایي دی درسته نن نو بلم دا غی اقرار وکړو ځان په غلطه کو زه پاک کړم چې ته پاک وې چې په دې درمیان وې نن ته تاسو سلام کوم چې تاسو هغه زما غزور څلورم کال کار مخ کې تاسو زما نن شملو کې دا کړه تاسو زما نن شملو کې دا کړه نن یقینا د دې موجوده حکومت چې هغه مرکزی حکومت دی که صوبایي دی دا غیر دومر ناقص کار کې دغو دا خلق دومر تنگ کړی دی خو که مونږ نه تنگ کړی نو مونږ نسرۍ بچۍ نه جوړې دي د دومره خلق تنگ کړی دی چې نن ټول خلق دا د کور نه یو یو کس راغلی دی نن حالات دومر خراب دي چې مونږ پښتانه صوبایي حکومت 50 کاله شاته پروت دی او مرکزی حکومت چې زمونږ یو ورور مشر په دې سنګوټه کې ناست دی امیر مقام صاحب یې نوم دی څلور نیم کاله ووتو وایي ګیس را روان دی بجلی را روانه ده لوډ شیډنګ ختم شو زه خو افسوس کوم چې دا لوډ شیډنګ خو شواروس کې اوس روان دی او دې اعلان کړی دی چې مې ختم کړو دې به پنجاب کې ختم کړی په پښتونخوا کې خو نه دی ختم کړی ځکه چې پښتونخوا خو په پاکستان کې نه دی که دا به پاکستان پرخه وي او دې نواز شریف صاحب څلور نیم کاله وویستل نو دې سوات ته به لږ بخنه زر کتلي وکړه او دغه چې بشیر په کارخان سي نیولی دی نو دې ورته دا مشوره نه ورکوي چې د سوات د خلکو څه ګناه دی او څه قصور دی په ګرمۍ کې شپاړس ګنډي لوډ شیډنګ د ګیس دغه حل دی او بیا هغه د ټول دنیا نه او د ټول په دنیا نه یې قرضونه لي او لګی په پنجاب په پنجابي لګی او زمون په ګاډو حساب نه خوښ نو یو ورو مختلو مونږ به یو ځل د خپل بچی مستقبل لپاره پاسو که نه پاسو ایمان به تیرو که نه به تیرو خو زه اپیل کوم د سوات ټولو خلکو ته ستاسو په وساطت چې داسې غیرتیان شئ لکه د سلام پور دخله کې دی داسې خدمت نه پښتو په ټول سوات په خلکو کې راغله او انشاءالله راغلې ده په یو ټیم باندې په سوات کې دومره غټې غټې جلسې روانې
تاسو نن سبا د سوشل میډیا دور دی، فیسبوک ګورئ، پرنو ابرو په خناب دلی پټار کې ډېر لوی سړی شامل شو. په کانجو کې دلته ډېر لوی پروګرام روان و، په پی کې 84 کې ډېر لوی پروګرام روان و. زه د سوات ضلع صدر یم، خو زه اوس رسېدی نه شم چې زه جلسو ته لاړ شم. دا نور سیاسی خلق ته ځان نه مچان شړي دي جاري او وایي شمولیت په ځیګر دی، خو څوک ورسره شاملېږي نه. قام پوهېدلی دی، قام باید ارزښت دی. نن بیداری راغلې ده، نن خلک په دې پوهېدلی دی چې زموږ خلاصې صرف او صرف په دې سرې جنډه کې دی. او د سرې جنډې کارکردګي هغه 15 کاله کا زر مهمه د الله په مزل سره د سوات یونیورسټي چې د سوات د خلکو ارمان و، موږ سوات یونیورسټي منظوره کړه او څلور کاله پکې خلکو سبق ویلی و. ها پرون خټک صاحب راغی، د هغې بیا امتحان کوله. ډېر سره افسوس کړه یا لکه روڼه بل څه شی راوړه. سوات ایکسپرس وے روډ چې د هوابیلیشن ماډل پراجیکټ و، دا مین روډ د ان ایچ ایس سره و، په دې کار نه کې دومره پور روډ جوړ کړو. او دا روډ چې نن جوړېږي دا د هغه هوابیلیشن ماډل سعودي عرب موږ له په سیلاب کې دا روپۍ راکړې وې، دا څلور ارب روپۍ وې، خو دې مسلم لیگ د حکومت په ملتان کې لګولې وې. بیا حیدروتی د قومي اسمبلی ممبر دی، هغه آواز پورته کړو چې زموږ هغه روپۍ سکړې. نن په هغې باندې کار روان دی، خو دا کارون ډېر خطا روان دی. د خلکو غریبانانو کورونه یې وران کړل، دکانونه یې ولا وران کړل، جوماتونه یې وران کړل، اجرې یې ورانې کړې، خو معاوضه نه ورکوي. دا بدماشي ده. زه د سوات خلکو ته یم چې دغه نواز شریف خو په لاس نه درځي، خو دا یو سړی په څنګ کوټه کې ناست دی، د کورنۍ چاپېره ګراو وکړي چې زموږ د دې کورنو زموږ د دې ځمکو معاوضه راکړي. او که معاوضه نه راکړي نو بیا څه کړه والا په پنجاب کې سره کېده. دلته ځاګ نه جوړېږي. ته نن دا حکومت نمائندې او دلته ناست دي او زمونږ په زړو منصوبو باندې ابتداګانې کې دا د لنډاکي نه واده د وړیګرام پورې د اووه دېرش ارب روپو پراجیکټ دی. دا د هغه پراجیکټ دی د 36 کروڑ روپو 37 کروڑ روپو. دا د هغه 37 کروڑ روپو پراجیکټ دی په 2010 کې منظور شوی و. په 2011 کې موږ د بنیر خان ډایرکټر صاحب د کور نه شپږ انچي پیم شروع کړه او لنډاکي ته به او هغه وخت کې تست او دغه شی و. خو چې د مسلم لیگ حکومت رالو نو په دې بین ولګو. اوس څلور کاله وشو او هغه شی کښکي چې یاره دا موږ دا کار وکړو. نن د الله په بدل سره دارالقضا نن کار کوي. دارالقضا چې زموږ د هایکور بینک دی دا موږ په وخت کې منظور کړو او کار یې موږ شروع کړو. بلډنګ ول به کرایه واخیستو. نن هغه کیجوالټي چې موږ شروع کړې وه نن مکمل ده. خو د دې بې خوند او د دې ډنګې والا سره د پرو لپاره یا پیسې نشته یا پوهېږي چې ستا په لبرتي کې هغه په پل اکویپمنټ کې هغه سټارټ شي. هغه هسپتال چې د 1200 بیډو دی د ایم ایم ای حکومت شروع کړو موږ سر ته رسولی و. نن د هغې د مشینري لپاره روپۍ نشته چې هغه پیسې ورکړي او هغه هسپتال موږ سټارټ شي. داسې نورو ډېرې نورې نورې منصوبې چې هغه د زړه ښکار دي. د روډ ذکر وشو، دا د نشان چوک نه والا د کوکړۍ پورې په یو پیس کې موږ منظور کړو. د اکرام چې د اکرام خان ناست دی، دا تاسو نن د ټول سواد پاچا کړی دی، دا د بابوزو حاکم دی، نو دا ستاسو په وساطت شوی دی. د ده په وینا د نشان چوک نه ونیسه او هغه د تاڼې پورې دا باول پیس کې وشو. بیا دویم پیس دوه کیلومتره بلو پورې جوړ شو. دریم پیس د کوکړۍ د چوک نه واله او د مرغزار د هوټل پورې اووه کروڑ روپۍ دغه لپاره منظورې وې. په هغه وخت کې منظورې وې، پیسې ونیسي وه. لډایي حکومت چې راغی نو د دې غاړې په ځای د هغه غاړې شروع کړو چې زموږ دونکي وشي. الټه لاس یې شروع کړو، اسیم الټه خو دي کاروړي د الټه لاس شروع کړو، د مرغزار د غاړې شروع کړو. موږ شروع کړو، موږ منظور کړی د کوکړۍ د چوک نه مرغزار پورې. رونو نن که په دغه دره کې دا بورډ جوړ دی، دا هم د اکرام خان په کوشن جوړ دی. نن کال د بینک تللی دی، د ده په کوشنو تللی دی. دغه دره ما خو تاسو ته ویلي وو مخکې، زه په دغه درې دومره مین یم او دا دره په ما دومره مینه ده چې زما خو نه کېږي چې زه د خپل کور هم دلته راوړم او جوړې کړم. خلک وایي زړه د زړونو له لارې
او داغی عملی سپوت ننداده آخر دنیا دویم دمان دا ملگری بدا پروگرام پلایو شاید خی دا آخر دویم چی زبا دا خبرو داغی نن اظهار داده داغی نن تصدیق داده چی دی میدان دا گوری چی دا سلامپور دا یونیون گرزن خلق را کرده او زبا بدی قریب خانه که زیر ده رونو پدی سوات چی کم بد حالات را گلیو دا اکرام خان خودی دا مرک ساتھ لے دے آخا خلقو پیسلو اکرا چی دا شیر شاہ کو پلاش دلا دی خو کدا اکرام خان رو مرکو نو نیم شیر شاہ با مرکو رو دے یوش مولا پلاش ور آگے چی دے مشا دا پیش کو رو آگا بی خطا شوی دا خندا دے او دا مازا دا شمیرہ بی دوکرا اما بی سرنا دا بچو رو دا اوزان پی خورتر نسوا درین میاک شی دے دا مازا پی اصل تو دا خود ایسی ساتھ لے دے چی اللہ و سرم ملکر و خود او ساتو زمان کا دو سوا و یا ملکری شہیدان جی خوری دفارا دادی قربانی نن خلق ہوئی نن کدا جلسی خلق کئی او جلسو رکھ کئی نو دی اسری جانڈی دادی دوا کئی چی دادی دا برکت پسوات کیا من راکھ لے من ملکر و سرنو رکھنی دی ڈاکٹر شمشیر شہید خودی بخی شہید شوئے دے دواجد علی خان رور پاروک شہید خودی بخی شہید شوئے دے ریاض خان شہید شوئے دے ارشد خان شہید شوئے دے دیر ملکری زمان پدی لان دیگارا کے لالباز بابا دی خودی بخی شہید شوئے زمان دیر شہیدان دی او دا شہیدان انن دا وارثان دی او دا زکا غازیان دی او دا زکا مجاہد دی جمدی مہیدان کی راستی زکا دا سری جنڈی سڑے دا چانی ری کنا دا دی اخبن دا مخلق ہوئے وی دا خداران دی خوچ پا خاور باندی سخت رالا نمون یو ثبوت دور کو چی دی خاور دا پارا دی خاور دا منخ پل مور وایو او دی خاور دا پارا منخ پل قربانی ورکلی او دنیا دا مصابی دکرا دقا جنگ منگا دا پختون خوان دا پارا دا طول پاکستان دا پارا لڑا کو اخبر سر نمور کل او بیا مدا اعلان کرو کس من پا سر نمکار کی شاید دن تا تیارو خودل تا با امن یقینی کون او دا اللہ پا بزن سر نمکار امن یقینی شوئے دے زمون دا قرمانو پلی دی جگی شوئے دے زمون گا اغرون خلالا شایدان شوئے او نن دا مردار اٹا پسان کردی او مسلم لیگ والا بگیم کردی امیر وقام سے بگیم کردی شاگلین نے راکلا دے او دلتا سیاست کئی رونو یہ سوال بکھو پاگا پسی با اخلیس مخلیس بلا تلو او شنگلی دے بیو پس تیگو بلی پاٹی دے رضا کی کہ مولا اوڈ نراکی بل چالا دیول کی خدا دا شنگلی دے راکلے او اید بے غیرہ تکلی بے علم مشری دا کار چھتا ہو لکی سواتیانو دا کار چھتا ہو لکی دا بے غیرہ تکلی بے علم چی کم کلی کی چی جن ٹیم پیدا لیشی چی جن ٹیم نہیں کتا غزائی کسو کی آخر کو بندن نواد دے وکی وجہ کی بوکی کدا خم خادیو سر کٹ گئی چی دا شنگلی نا دا سر رکھا دے پا مو باندہ مو مسالت خوا رونو دا دیر دا غرص او دا مطلب خبر دا انشاءاللہ دا وامین شل باتھائی را روان دا ور دا وامین دیوئی سر پا دیدے او پروگرام کرالو چی ایزی لوڑ خبری او دا خی نن زدی دوئے ما چنن دا پی ٹی آئی آگر اونا چیزا مانن میں مران صاحبان دی میں اور روپا کیوں بھی میں دلنے اکرے ریپ درے لکھ روپای دے شیر شاہ پینزہ کالا ایم پی پاتی شوئے دے ثابت دے کی بھی یو سڑے چیر ماں پا یو کلی کی دبل کلی سڑے لکھو رہے دے یا میں یو نوکری خرسا کرے دا یو روپای دی رمال ثابت دے کی یو نوکری دی رمال ثابت دے کی زبا بے الیکشن دکھو نو بیا دی کم اسم مہربانی ہوگی منگ بسی دی خبری نکی خدا خلق سوئے ہوئی غلبیل را پاسی ہم کنزیت ہو جی پتا کہ دو سو دی تو زان دی لگو بوری نند بیٹی آئی حکومت زمان دی اور ذکر کو اتار بڑھ ایک ارب اشتی ٹوٹ ڈکی بھی منگ نالکڑی دی کدار ڈکی دی رشتہ نالکڑے ہوئے دی سپیرا کن دو گروی اوڑا کے بشتے دا زم دی پیسا پک کلے دے خپل کرے دے تو دی غریب پکی دی دی رشتے تا سنگ یو غربات چاک روڑی تا رو دا رکی تا پا کاغس کی دیدائی و حلی دی پا ارمود روپای بیٹی اوالی تا چه تا جان دی روپایی دی رکشن اخری دا او کوزی یو خیزی دی پا کرون روپای لگئی پا یو جلسا پینزه پینزه کرون روپای لگئی تا پوست دی کم چی دا پیسی دا کم دیر دا دی دا دی انگلینڈ راجی او که دا امریکین راجی تا دی سو بیٹول پن دا ایوان
او اتي پتہ جازونو کی ولا گاو گاو مڑائے کو وی دریم جوڑے ایمڑو بچوڑو نہ یوڑے مشتے نہ یو پرو مڑا مشتے صحت کارڈ ملگری دی کرو کو زما دا ڈرائیور دے با سرکار دی دو دن وی دے دے گلی نہ جوڑو ٹبر نہ جوڑو پپاگ صحت کارڈ نو سر دوی پپاگ کار نہ کی اگر اسی وچم کی کر دوی دا امریکی ویزا دا چتک وقت بول رہی دا صحت تے پار نہ دا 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 پرمس کٹک دا سیادت پارا دا لاغ سیادت کشوی دے زکر چی دا انشورنس سر خبر کردے دا چی یو لاک کارون دا دا میاشتی یو لاک روپے ورکی نو بیا باغے کی دا پینزو کسان ویلا جوشی اب باقی بیسی دوانا پیپنی پیپنی کی نمی کی دا پرمس کٹک سر سیادت کشوی دے آو دا بیلی انتری چی نکنا دا یو لاکی پا اوور روپے نرسرائی دا کسی دے او چی آخر ایک اوری دریو سو روپوت رسی دلے دے او ڈکے پہ مخلیش دے چاہ چکس کی ماتکلی نہیں آتکلی دی او چاہ پانی نہیں آتکلی دی کدا کبر شمار کی نہم یو آت آتیا کروڑا ڈکی نہیں جوڑی دی پہ دی اختر خواہ کی حکم سل آتکی دی زمو خود ہر کال یو کروڑ سے دبا سڑی کی رسیدل کرا زبا دا ممبر سے زمان رو ما دا دی پہ زمان پہ دی آلکا کی یو لاک ڈکی وقت یو لاک نا ننام میں لاک ہوتا موافق خدا لاک ڈکی دادو کہ ایک لاک ڈکی کم دیدار دیدار یو ملش ہوئے پا پی خور کی یو منصوبہ شروع رکھنے دا شپک پانچوس ارب روپائی او عجیبہ کر دے یو سڑے دے دا لاہور دے کدار دے یو ارب روپائی کدہ پنجاب حکومت کرا سی دیو سر خبر وکڑا ٹنڈر منڈر پر نیشتے اگلی تاسی ورکو پا شپک ارب روپائی سر خبر رکھنے دا چھے ارب او پیسی دے کم دے رالی ایک شیلپین نے کرا جواز سود بای ما تاور کھو وہ کالامات میں داکہ سود شروع کی نو دی بلا خبر داکھو ما چیزا بدلی خبرو شوا عمران خان ایک سو چپی سورتی در نور کرے دا ایک سو چپی سورتی پا ایک سو چپی سورتی کی دا پختلو دا حق دا پارا یو خبر کرے دا تا سوڑا دا پوسکو کرے دا دی عمران خان یو خبر دا پختلو دا پارا کرے دا تا سوڑا دا پوسکو نہیں دا کرے نرون پیازم کو سرساک بولی ایک سو چپی سوری در نور کرے دا پچی پا سوات باندے کسٹم ایک نا پیس شو تا طول سردانان کسٹم پیٹ گاڑی دی گاڑی دی کنے طول پر کسر اگلی کرے دا دی دا پارا دا سرچ بڑا پاسی دا سرچ بڑا پاسی دا او احتجاجی شور روکو چی اب منگا کال برکو غالباً ویشتن تاری خو چی منگا شٹر ڈاؤن نو کو منگورا بازار میں بنکو طول ملک نیوزر کی بازار میں بنکو او پانچ تاریخ را روان چی زمان پایا جامو اور روان دس تاریخ نور کو چھے پنجابیہ تیار شاہ او اسلام آباد تا بدا سری بچی در دی او چھے ویشتن تاریخ دے دو او پینزن لانو را گلے وی ما کسٹرمیٹ واپس واغستو او دخل نواز شیر سوات تر آگلو میر مخام پی وست کرو چھے دا کسٹرمیٹ واپس والے دوا پی جنبری جوڑی چھے اگر دام باز رکھ راتی کلی ونے شوئی خوچی سری مجھے را بار شوئی سری مچی را پار شوئی جو کسٹر میٹ کے واپس واقس تو زمان رو دینا کرتا دے نن خسیر پا حسیر دا دوا کتا سو زمان مبارکی لنا گلوئی تو دا مبارکی زمان مبارکی نا ناسا سو مبارکی دا ما تا دی پختنی خامر سر رو دے خام سر دا لاؤس کرے دے چی زمان پر اگلو کی بلی چلے گی او سو بھی پا گوگل کی سائی تا دی پختنی خامر با خدمت کن تا مرکا پوری با دی پختنی خامر خدمت کن ما دا لاؤس آو مادا کن خدا یوازی بابا خونه کی گی نن تاسو دیر لیو زنوار کرد نن تاسو ما مطی مضبوط کردی یقینا ما خواه پینزه کال دور دستی دیر کرد دا اللہ پا بزن سر پا طول پردون خواه که ستاسو ممبر پا اسمبلی کی پا ایک نمبر رو چاوان دا بخی تک دینی شو سر تسکریو تا دینگی دینی شو سرکاری سرانو تا دینی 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 خو چی بیا دا سری مچین را سروز پیش بی بیا پا داغا بس اما کمی بر دے چکر تیر پینزہ کاری تیر کری دی دا اللہ پا بزر سرا خود دے دیتو اندرا کی اللہ تعالیٰ دے وامنی شر پاٹ لیلا پٹور سوات کے پٹور پختون خواہ کی کٹا ہوئی کی آیو خبر اپنے کم رونو زمانگا لاتین نخدا او این الیکشن تا شیر شاہ خان دا پانڈے والار دے اگا پر رزمان رہ گلے ہو او ما تیوی چیزا ما جل سیل رہو گڑا ما رول رازم ما خوش خدمتی دے دادا چی نم دیم شیر شاہ دے و زمان نم شیر شاہ دے نو خلا بکی نرائی و پیرنڈا نگوری
خلق کوټ ورکې او لاټې زما په نوم زما دې خرسر رونو لا پینځه باندې ورکړې او په پینځه باندې شیرشاه لیکلو نو دې پینځه ورته وې خو شیرشاه ته وې دا مې یقین دی ان شاء الله ان شاء الله چې عوامي نیشنل پارټي ما پټول سوات کې یو موټی او کلین سویپ پکې اکرام خان زما ورور چې کوم درخواست وکړو او کوم اپیل وکړو نو زه به دا زموږ وروڼه دي حقیقت دی چې موږ هغه خبرې په چا پسې داسې نه کوو خو احتراماً د سوات د خلکو د سلام پور د دې درې د خلکو د دې درې آواز او د دې اعتماد ته دې ټیسټ کمه سندر سي او د الیکشن نه دې خلاص شي ځکه چې سره جنډه په جوش او په جذبه کې راغلې ده